در جهت من پخته میکنم، سر خود زغال پخته میکنم. سر زغال پخته میکنی؟ بله. از خوبش میه سر زغال نه؟ نه در دوری پکش میده که او دانو در چاینکی در کمی نالت راسته اولا پاک سکشم دوری داشت بلاله باش راهل شروع واد. باش جلسه کرد. خیره. پنجوس کالا کیش دادی کاکا؟ پنجوس سال شد. آه. که همی کس پمی کنی؟ همی جاستی یاد جایی دیگه. دامی از تالیف. علیکم و رحمت الله و برکاته. یو بل نوی بلاک تشرا غلاس بدی هله چې دنیا په هر ځای کې یاس روغ جوړ او سیات من بیاس او د ژوند چارې بم په خیر کابل ولایت استالیب ولسوالی بازار نو دا یو د مشهور بازارو څخه دی چې زیاتره سیلانیان دی تراځي نو د سیلانانو وجه دا ده چې دلته دا خټین لوښي خرڅیږي نو دا ټول د دې ځای صنایع ده لاسي صنایع ده د استالیب ولسوالی نو دا یو کوچنی بازار دی راځي داسې ګرځو پکښې کې دغه لوښي موشي بم ووینو چې څه رقم شان دي ډېر ښایسته منظم داسې تاریخي بازار دی ځکه دلته اکثره شان چې دي لاسي صنایع دي لاسي شان دي نو چې څوک هم سیلانیان دلته راځي بیا د کور لپاره ځینې د شوروا کاسې د شړومبو کاسې وو میوه دانۍ وو د مستو لپاره کوچني لوښي د شو لپاره رانیسي په دې دوکانو کې نو ډېر ښایسته بازار دی چې ورته راسې فکر کوي چې ډېر پخوا وخته تللی یم ځکه هر څه د خټو دي وینې کم رقم شان دي اوس ینو یو څه تنوع هم پکښې رامنځه کړې ده ډېر ښایسته رنګونه یې مور کړي دي دا اوس وګوره په دې کې به فکر کوم خلک غوښې وو دا شیان به پکښې وو چې ښایسته شیان ډېر قسم اکثره داسې دي چې د شو لپاره شیان دي دونه د استفادې وړ هم نه وي استفاده هم نه ځینې کېږي خو بیا هم خلک یو دي کور کې یو ځای ږدي سي هغه سټایل او ډیزاین په برابر وي یو شی چې د دې ځای ډېر مشهوره دی هغه د استالیب چاینکی ده دوی چاینکی ورته وایي موږ خو نو شوروا ورته وایي نو ناوخت هم دی تقریبا دوې بجې به یي لا به زیاتې دوه نیمې نو دا تر ډېره ناوخته پورې دا هوټلونه نه وي لږ پخوي هغه څوک سیلانیان چې راځي هغه یې خوري نو کوشش به وکړو که مې چیرې یو ځای چاینکی پیدا کړه د سیمې یو ځای پوښتنه وکړه وایي ستا نو ولاړ به سو هغه چاینکی به وخورو ګوره ډېر هر شی چې پکارېږي هغه ستا کوچني آسان دي وو حقیقت هم په لیدلو ارزي دا شیان ښه ښایسته د شلومبو د اوبو ګیلاسان دي سپک هم دي او چې دغسې اوبه پکښې واچې یخې یې نو چې پکښې چښې بیا خو نو ډېر خوند کوي ډېرې غټې کاسې دي پکښې کې هغه دې کښې اوس ښه ټیټ نانا او بادرنګو دا شان ور واچې ښه شلومبې پکښې جوړې کړې یخې ښې ور واچې داسې خوند به وکړي چې ته راسه د دغسې یو ګیلاس اوبه وچښو دا یې ډک کړی دی دا منګۍ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ش... نورمال يا اخي كريد نبي اخي يا اخي دي او نغارمي دي وار دکان ته چې ورسې
ډیر شو وضعیت کی دیم کوشش کی چې دلته سیلانیان راشي وغه د دې ځای کې سودا ونکیم چې خوشاله ولار شو دلته چې راشي کې سودا نه کیم خامخا به یو شی رانیسی ځکه دا شان د سی شان دی چې سړی زړه غواړي چې رانیسی بیرته راووتلو نو روان یو چې یو ځای ناوخته ده نو چې چاینکۍ پیدا کړو دا هغه دي بیا انځر دي و شا توت دي و دا شان دي ښایسته ساده بازار یې دی دلته نور انځر هم شته نو که مو چاینکۍ پیدا کړو نو ښه خوند به پر واخلو نو راغلو له خیر سره دلته یو هوټل دغه یو هوټل دی وای چاینکۍ لري نو بیخي ناوخته ده په اکثره هوټلو کې خلاص سوی وو نو دلته بیا معلومات وکړو چې بابا مظلوم رستورانت کې چاینکۍ شته که نه شته سلام علیکم کاکا چاینکۍ هست زیات ناوخت خو نامدیم نو چې دی چیرې جوړوي داسې نه پوهېږم سر زغال پخته میکنی بله از خوبش میه سر زغال نه تشکر خیر ببینی خراب میه خوبش بیاد که میره خراب بازده میره این شبکی هم گوشتش تقسیم میکنیم هر کنم با قایدهش خو گوشتی چی هست؟ گوزال هست؟ گوزفند هست؟ خوب هست خوب هست یک سه تا بریما چیز کو؟ سه تا یک دپا نشان بیتی که چی رقمی هست؟ دن و غشی دی هده پسه غشی دی؟ سهی دی رازین سهی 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 دیو اندازه در سلانیان و سرامخته دی نو نو ویتی دوری کشینی زید رولم نو دی بیراولی حجی کاکا داشت شو تجربه کار سلی معلومه دی چنگ ماما تجربه کار او کنو حالتی آماده کهی دوری راولالا گرم است نان؟ بیا رو غوښه په چیش پسو دا دې پسو خورو غوښه از موږ پره کم بی وخورو سمه غوښه پر دغه راته کښې نو دا ډوډۍ په کښې میده کوو دا نو د چاینکۍ بس دا به په دا ډوډۍ مو ورته میده سوه شوروا ده نو مقصد دی دلته چاینکۍ ورته وایي زموږ ته یې په اصطلاح دی شوروا ده بلا به بس شي که یا غوښه راغله شوروا ده خیره زوره می کنیم دوغ داریم؟ دوغ نداریم ماست خو صحیح ماست می خوریم؟ مستی به راولی شده مستی مرک ماست بیار تشکر کاکا خیر ببینیم زنده باشین میخورین بیا را خیر سره راغله د پسه غوښه ده بله نو څنګه کې وم غوښه ده پر ګرم هم ده ډېره بس دغسې پسې خوري پاتې بیا ښه خوندور شی پاتېږي د دستایت برکت کاکا زنده باش خیر ببینی بسیار تشکر دستش بسیار شیرین است نو را چاینکۍ ورکتم چې د افغانستان یو له ډېرو مشهورو خوړو څه دی نو د غو نه خوند هم په کښې کې دی 50 کاله کېږي دا جي کاکا کې همې کسب مې کوني همې جاست یا د جایای دیګه د همې هست تالیف هو والا بسیار دست بسیار شیرین است بسیار خوب تجربه داری خیر ببینی زنده باشی خب راست میگی راست میگی مساله و نه بسیار بسیار مزدار است بسیار افیاتون چه ده ده کورت و شروع دیره خونده ورده ده خونده ورده ولی اخوه ما ایچه ساس ده نکوی
دا غوښه دی ها د پسو غوښه دی نو مستیم راغلی ها دا مستیم په دغه کاسو کې توم نه کړی دی جوړ کړی دی نو موږ به چای نه کوي وخورو لاغه بعد بیا خبرې کوو میماره دستی ته زنده باش خیر ببینی تشکر زنده باشی خدا حافظ د کاکا سره مو خدای پاماني وکړه قیامت به درته ووایم چې اکثره خلک پوښتنه کوي چې شی وخورې نو قیامتونه یې وایه 400 افغانۍ سوې نو اوس ځو له خیره سره له استالي پسه پر بله خوا باندې نو تاسو متعقب کړئ چې کومې خواته ځو نو بس دا و په کابل ولایت استالیپ ولسوالی بازار چې پکښې وګرځېدو د استالیپ ولسوالی لاسي صنایع یا د خټو جوړ لوښي مو در باندې ولیدل هغه بعد راغلو چاینکۍ مو وخوړله واقعیت هم چې ډېر خوندور خواړه وو ساده خواړه وو د افغانستان پخواني خواړه وو خو ډېر خوندور خواړه وو ما ته یې ډېر خوند راکړی ډېر خوند مو ځینې واخیستی نو که احیانه نم چیرې کابل ته راغلاس نو د استالیپ ولسوالۍ څخه دیدن وکړئ د دې ځای لاسي صنایع وګورئ دغه سرسبزه ولسوالۍ ووینئ د دې ځای د یخې هوا او د اوبو څخه خوند واخلئ نو تر راتلونکي ولاګه پورې ما ته راکړئ اجازه هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ د الله په امان